بالخصوص د افغانستان کوم بزنس کونسل د دلته په دوبی کې هغه په دې باورت کې فکر وکي او د افغانستان میوه ډیر زر امارات او د جهان نور مارکیټو ته ورسي د افغانستان بزنس کونسل دلته شر ان شاء الله هغه په دې باندې فکر وکي اسه مونږ د خپل وطن لري چې څو افغانان څنګه کولی شي په خپل وطن کې د امن لپاره څه کار وکړي څنګه چې جیسه وی چې په 2014 کې ان شاء الله زموږ هم دواله خدای دې داسې وکړي چې افغانستان د دنیا یو پر امن او ترقی روان مو ان شاء الله موږ هم په دې باندې باور لرو چې 2014 کال به د افغانستان لپاره د ازادۍ او د افغانستان لپاره به سمسورتیا راولي افغانستان کې ان شاء الله ټینګ امنیت وسیږي دا د خلکو تبلیغات یا مثلا د میډیا بعضي غربي میډیا تبلیغات کوي دا سی او تبلیغات به ان شاء الله 2014 کال نه بعد افغانستان کې ان شاء الله امن او امان وسیږي هیڅ کوم خبره به نه وسیږي هیڅ داسې خبره به نه وسیږي چې باغی باندې د افغانستان ملت ته تکلیف ورسیږي په دې باندې پوره باور لرو مونږ او ان شاء الله د افغانستان خلک دې ته هیڅ تشویش نه کوي استاد په کې بل داسې خبره شته چې شمشاد ټلویزیون په شیشه باندې د نړۍ پښتنو ته کول غواړي زه د خپل جانب ځنې د نړۍ په لارو بر کې پښتنو ته افغانانو ته ډیر ډیر سلامونه او ښې هیلې وړاندې کوم او د ټولو پښتنو افغانانو څخه دا خواهش لرم چې په یو لاس اتحاد او اتفاق باندې افغانستان جوړ کړي افغانستان ودان کړي د نورو د پردیو دسیسو او توطیو ته دې توجه نه ورکړي او خپل ملک ته دې توجه ورکړي چې افغانستان یو روښانه آینده ولري او داسې نه ډېره ډېره مننه چې دلته تشریف راوړ او بیا بیا درنه مننه کوو خدای تاسو ته ډېر خیر ورکړي ستاسو نه ډېره مننه که ماته نه ګوري نو خپل ستم ته څوک کتې شي که ماته نه ګوري نو خپل ستم ته څوک کتې شي زما د غوسو غوسو شونډو نه شرمېږي جانان ما سره یو ډېر تکړه زلمی ناست دی زه سره خبرې کوم ستړی مشه په خیر علي ژوندی اوسې خیر اوسې څه نوم دې ستا حمدان او په سوم کې سبق وایې زه نه هم سم کې په کوم سکول کې سبق وایې ایجوکیشن اکیډمي او څه به جوړېدلو غواړې مستقبل کې څه راځي زه غواړم یو تجار جوړ شم یو نو صرف دې دې کې به مخکې سبق وایې که نه نورمل کول ته به ځې بهر به ځې که نه دلته په دوبۍ کې وټول سبق سبق به هم دلته دم او غواړم چې خپل تعلیم ته ادامه ورکړم لکه های ایجوکیشن دپاره نور ملکو ته لاړ شم مثلا آیا نه یو د ایجوکیشن په لحاظ یو غټ ملک انګلینډ دی هغه کې ښه تعلیم ورکړي ښه غوره یونیورسټیانې پکې شته هغه کې زه غواړم اعلی تعلیم حاصل کړم تا سره چې نور پښتانه افغانان ماشومان شته په دغه سکول کې ستا پښتانه ملکان شته پښتانه ماشومان موږ سره شته هلته په مکتب کې او ما پښتو ژبې دپاره یو څه خدمت هم کړی خپل په مکتب کې زمونږ په مکتب کې اول درځي پښتو لیک لوست درځي او راځي زمونږ په مکتب کې مخکې اوله کې موږ سکول کې د پښتو ژبه اول نه وه نو پلار مې راته ورځ ویلې وي پښتو وي پښتون چې پښتو یاد نه وي هغه انسان نیمګړی نو دا خبره نو ما ذهن کې ونوله دا زما ذهن کې ډېره ګرځېدله دې ما ډېر تاثیر کړو نو ما نه ورځ یو لیټر ولیکه په هغه کې هم ولیکه چې موږ ته یو پښتو کلاس یا د پښتو استاد په کار دی هغه کلاس هغه پیپر ما ورک پرنسپل ته د سکول پرنسپل ته هغه دا وایه غسته ولیکې دومره سیریس یې وانغسته ځکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده په یو ګل بهر نه کیږي نو ما سره څو پښتانه نورو مو هغه مراجعه کړم آی سر چې ګډ لاړو بس دا ریکوست زموږ اکسپټ کړم دا ایکسپټ کړم اوس دا الحمدلله موږ دپاره کلاس هم شته د پښتو استادان هم شته الحمدلله د پښتو لیک لوست باندې زه ښه پوهېږم تا سره چې نور په سکول کې کوم پښتانه افغانان ماشومان دي هغه هم پښتو زده کوي هغه هم ما سره زه زده کوي دا خو ډېره د خوشحالۍ خبره ده او ډېره د ویاړ خبره ده چې په پښتنو ماشومانو کې په افغانانو ماشومانو کې د خپلې ژبې په والا د خپل کلتور په والا دا بیداري را پیدا شوه او دا ستا پلار هم ډېر د قدر وړ سړی دی چې تا ته دا تربیت تر که چېرې ته خپله ژبه زده کړي اکثر د پښتنو دا یو ستونزه ده چې د خپل وطن نه بهر لاړ شي نو که دنیا ټولې ترقي یافته ژبې ولاړ شي خو خپله ژبه او خپل کلتور اکثر زموږ نه هېر شي دا ډېره د خوشحالۍ خبره ده حدا راته ووایه چې دلته کې د دې ځای ته چې افغانستان ته چېرې تلې په دې کال کې ده الته کې چې سکولونه کاري جنوي نه راغله په سهال کې دی ښه حال کې خو بعض بعض هغه پکې کم نه بعض بعض ضرورت پکې کم نه مثلا د تکلیف کې څنګه تاسو خبرې بکې تر زامن سره ما په کوله مونږ
ایجوکیشن پکې ښه دی خو لیکن دومره اعلی لیول دومره اعلی سټنډرډ کې نه دی لکه د نورو ملکو خو بیا هم ښه دی ګزاره کوي لکه د افغانستان کې څومره جنګونه والي څومره مشکلات رالي بیا هم هغې سره مقایسه کې ښه تاسو کله په خپلو کې د خپل ملګري افغانان پښتانه ماشومان خپلو کې خبرې کوئ د خپل وطن په اړه څه سوچ کوئ دې جنګونو ته چې ګورئ دې بدبختو ته چې ګورئ موږ یو بل ته دا کوو چې هر یو باید یو نه یو په یو نه یو فیلډ کې یو نه یو هغه کې ځان وایو او خپل ملک ته خپل ملت ته یو خدمت وکړو چې آینده هم ښه شي دا خبرې کوئ لکه په خپل کې ښایي سره لکه ستا په شان د خپل وطن غم شته ډېر زه ټولو د افغانستان ځوانانو ته دا پیغام ورکوم چې خپل ملت ته د آرامۍ او سوکالۍ لپاره دعا او ورسره ورسره کوشش هم وکړي او یو آرامه او پر استقلال او آزاد افغانستان پیله ستا خبرې چې موږ واورېدې زما خپله ډېر خوشحاله شو او ډېر نن مې زړه ښه شو چې شکر دی په پښتنو افغانانو ماشومانو کې دا قوت شته چې خپل وطن او خپل ملک په سنبال کې ډېره مننه ستا له درنو خلکو ډېر مننه کار دې ګوله که چې سیمه دې ګلزار شي ازغې مه کره په خپو کې به دې لاړ شي مینه وال یو لنډه شانته مالو ډېر زر بیا راځو غمجن مازیګر دې بیلتا پروگرام ته بیا هم خیرالی تپوس مې تینه وکړو چې غوټۍ څنګه ګل کېږي اول لږه مسکی شوه بیا یو خاندل چې داسې تپوس مې تینه وکړو چې سپوږمۍ څنګه راخیږي زلپانې راخواره کړل بیا یې واړول چې داسې تپوس مې تینه وکړو چې باران څنګه ورېږي اول لږه خپه شوه بیا یې وجړل چې داسې تپوس مې تینه وکړو چې اشک څنګه خپه کېږي تپوس مې تینه وکړو چې اشک څنګه خپه کېږي رقیب نه یې لاس تاو کړ بیا یې وکتل چې داسې ما سره یو ډېر ښه شاعر ملګری ناست دی ما سره یو ډېر تکړه شاعر ملګری ناست دی ستړی مشر ورو په خیر علي خیر سي ډېره مننه ستاسو نه چې تاسو زحمت وکړه او زمنګا درانده چوپړ ته داجی صاحب راغلی ستاسو نه ډیره مننه زمانو فضل ربی فضل د کابیسا ولا د تګاب دور سوالی د بدراو کلی وسیدن کې اوسه سوره مشاعری کوي شاعری تقریبا سو وات کال کیږي کتاب د چپلې د کتاب ته هم تر وسه نه عمر رسیدای شي ها او نام د سې څه مجموعه لرو مونږ ته ونه سوره ولغړي صدر اولی غزل لے نظم لے سنی یو نظم و تاسی تاو آئی ارشاد راش پختنا می ده حال وکڑا چی چتی ریگی راش پختنا می ده حال وکڑا چی چتی ریگی بس هر ورس پا انتظار ستا درات لتی ریگی تا خود سوزل زد خپل کلی نشڑل یما زکا بیا راش ما چی وقت بیلتا نتی ریگی ده ظلمی توب پا خاطر دلیوان توب پا خاطر لږ زره رحم کوه د مینتوب په خاطر زه هم انسان یم ګوره زړه لرم ځیګر لرمه زه هم د ژوند حق لرم ماښام سحر لرمه لږ دې یادونه پوه کړه چې ما دې نه جړوي باڼه دې ښکته ساته چې زړه مې نه خوږوي ته خو به خپلې سترګې وچې کړې د صبر په نوم زه به خپل سیرې دا تالا والا ګریوان څنګه کړم عقل می کله دومره نر دی چې می عشق تم کړی د فیغورونو دی جهان کې به گذران سن کوم لکه فتنګ می هر شپه په سرو لمبو تیریږي هر لمحه د ژوندانه می په کلو تیریږي راځه چې دواړه د پښتو دا رواجونه مات کړو په لاس او پښو کې د نفرت دا زنځیرونه مات کړو یاد په زړه کې راته ځای د اوسېدو وکړه یاد په زړه کې راته ځای د اوسېدو وکړه کنه مجنون شوم را ته غم د زولنو وکړه راشه د زړه مې خپل غشی د بڼو او باسه راشه د زړه مې خپل غشی د بڼو او باسه خو افریشن مې د زړګي خپل په بڼو وکړه ډیر ښه راځه چې نن در تخکاره ثبوت د مینې در کړم
د هر اوخ کې په بدل کې درته ویني درکړم ډیر خو کدی فرحات کړم نو لقب به د شیرین درکړم واه او دا فکر ونه کړ چې خولي په دنیا کم دي دا ستا په شان ته خولي دلته په هر چا غم دي دلته جسمونه وداګانې په پیسو خرسيږي دلته وفا او جفاګانې په پیسو خرسيږي دا فکر ونه کړ چې خولي په دنیا کم دي دا ستا په شان ته خولي دلته په هر چا غم دي دلته جسمونه او اداګانې په پیسو خرسيږي دلته جړه او خنداګانې په پیسو خرسيږي خو څنګه وکړم دا زړه نادان مې تا غواړي لکه یتیم مې په سلګو او په جړه غواړي ډیر ښه خو څنګه وکړم دا زړه نادان مې تا غواړي لکه یتیم مې په سلګو او په جړه غواړي او بیا ما په زل خو در نظر په عجزۍ غوښتی و بیا ما په زل خو در نظر په عجزۍ غوښتی و تا بیا نارې کړې چې ما توره شپه کې غل ونیوه د دمره ډیرو نفرتونو او ستم د پاسه بیا مې هم ستا د بې وفا په لار کې ګل ونیوه ډیره مننه ډیره مننه ډیر ښه ډیر خوندور نظم دی اورو ستا په زړه کې بل داسې خبره شته چې د نړۍ پښتنو ته یې کول غواړي بس حاجي صاحبانو مشرانو خو چې هغه کومې خبرې مربوط دي هغه یې وکړلې خو یو ډېر مهم شی پاتې دی چې دا مې په زړه ارمان و مالې دا به زه وایم او زما حق هم جوړېږي د هر افغان د هر پښتون دا حق جوړېږي چې وی وایي دغه زموږ چې دا شاعران دي او دا کوم هنرمندان چې دي د دوی نه یو ډېر وړه هیله لرم چې که د دوی ویډیو غزلې دي که اورېدونکي غزلې دي نو کوشش دی په دې کې دا کوي چې یو سړی خپل په کور کې واشه اورېدله د یو انډیوال سره د یو چا سره نور تاسو خپله پوهېږئ ډېره مننه سر کامیاب اوسې رحمان بابا وایي چې خاموشي که هر څو لویه مرتبه ده خاموشي که هر څو لویه مرتبه ده زه د یار سره په سوال او جواب خوښ یم ستلمشي په خیر علي سلامت اوسې خیر اوسې سلام علیکم شکر دی الحمدلله.